وایي دا څوک د پېښور د سر په ښکار باندې دی یو لیونی لګیا د ځان سره په لار باندې دی د ښار بدنام کو او د ځان نه یې هم وشړلو هغه سړی اوس هم مین په دغه ښار باندې دی سلامونه ملګرو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ دغه شعرونه زما د ګران ماما شهید علي شاداب او راغلی ما ابراهیم تاج صاحب خواله ډېر ښکلي لیک کوي ډېر زړه پورې شعر لیکي نو غواړم چې د هغوی څه شاعري تاسو سره هم شریک کړم نو سلامونه تاج صاحب ډېره مننه ارمان صاحب تاسو خپل یو مازدیګر زموږ خواله راوړو او ډېر خوشحاله یم ستاسو نه الله مو قدر وکړه الله مو عزت وکړه ډېره مننه تاج صاحب وخت په نه ضایع کوو چې څه شعرونه موږ ته ووایو نو خوشحاله به شو یو څو شعر به دوی ارمان صاحب ارشاد چې نوي شعرونه دي چې مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ زما نامه به بیا په مړو کې لیکي او پښتون دی خیر دی سنگر هم نه ساتي پښتون دی خیر دی سنگر هم نه ساتي خو بس پښتو دی په پښتو کې لیکي یو څو شعرونه نورو چې کما سپاره کې وایي اخواشه او دی خواشه کما سپاره کې وایي اخواشه او دی خواشه کما سپاره کې وایي اخواشه او دی خواشه کما عقیده کې وایي اخواشه او دی خواشه او ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي اخواشه او دی خواشه او دا سړی لږ وپوښتئ چې دا سړی لږ وپوښتئ بلنه چا ورکړې ده دا سړی لږ وپوښتئ بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي اخواشه او دی خواشه او غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه یاد راته په شپه کې وایي اخواشه او دی خواشه او دا جینۍ لږ وپوښتئ چې دا هلک یې څه کېږي دا جینۍ لږ وپوښتئ چې دا هلک یې څه کېږي ولې په پرده کې وایي اخواشه او دی خواشه او بیا پکې کې اخرینه شعر چې مرګ د تاج یې واورېدو نو خپۍ بله یې منډې کړې مرګ د تاج یې واورېدو نو خپۍ بله یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي اخواشه او دی خواشه تاسو څو شعرونو فرمایش وکړو داسې و چې تا ته به د ګل سره ازغی نه ښکارېدو چې تا ته به د ګل سره ازغی نه ښکارېدو نو ځکه خو سړی درته سړی نه ښکارېدو او د کټ سر ته د هغه کس ته ټولو خفه ناسو سر ته د هغه کس له ټولو خفه ناسو چې تا ته به په ټول ژوند کې څه شی نه ښکارېدو مننه د کټ سر ته د هغه کس ته ټولو خفه ناسو چې تا ته به په ټول ژوند کې څه شی نه ښکارېدو او چې ته د رقیبانو خواله تلې خوشحالول دي چې ته د رقیبانو خواله تلې خوشحالول دي نو ولې زما زړه درته زړګی نه ښکارېدو مننه چې ته د رقیبانو خواله تلې خوشحالول دي نو ولې زما زړه درته زړګی نه ښکارېدو او بیا پکې اخرنی شعر چې ما تاج به ښکلوونه ما به ځان سره ساتلو ما به ځان سره ساتلو خو ستاسو په کوڅه کې راته سپی نه ښکارېدو ډېره مننه ډېره مننه تاج صاحب ملګرو دغه شعرونه د تاج صاحب زما امید دی چې ستاسو به هم خوښ شوي وي او دغه نظاره یقینا چې د کتو ده په دې خبره درنه اجازت غواړم چې په خپله به ژوند کوئ او نور ملګري به ژوند ته پرېږدئ د الله په امان